دا وخت کې ګران قدرمن کتونکو براه راست تاسو په خدمت کې د سب ډیویژن بریکوټ نه حاضر یم. د اختر اعلان کې دو سره سره د بریکوټ بازار کې چې د یو لوی ګیدرینګ جوړ شو ولې چې خلک د اختر د خوشحالو لپاره به ځان لا پیزارونه لی د خپل ضرورت اشیا بالی بل طرف ته د لاکډاون قوانین هم دي د 15 نه بعد چې د لاکډاون چې دی هغه د انتظامیه طرفه په هغې کې احکامات جاری شوي دي او ډي سي سوات د درې ورځې چې خلک هم یرغمالو په کورونو کې خلک هم تنګ شوي دي دغه وجه ده چې بازارونو رخ وکړو. خو دا وخت کې د ماسک د ګلبز او د دې استعمال چې و د سینیټایزر استعمال چې و په دې باندې هم انتظامیې زور راویستو چې تاسو کله بازارونو ته راځئ نو دغه حفاظتي اقدامات چې دی اوچت کوي. دا وخت کې مونږ دا بازار تاسو ته په خپل سکرین ښیو چې دا د وفاقي حکومت د اختر د اعلان نه بعد چې دی دا دونه لوی ورځ جوړ شو. خلک د ګاډو په ذریعه د سب ډیویژن د مختلفو بانډو نه د کلو نه د موټر سیکلو په ذریعه د رخشو په ذریعه د سوزکو په ذریعه باندې رالل ځان له د اختر سوداګانې کوي تیاریانې کوي. دا وخت کې مونږ زموږ سره دلته په خوا کې یوه بیکري ده چې په هغې کې د مټایه اخیستو چې دي کوم روایات چې دي د هغې برقرار ساتل لپاره خلک بټایانې الي. خو دلته د مخکې مسیحت او انتظامیه په دې خبره زور ورکوي چې اختر خوشحالیانې هم دي خو دغه وبا چې ده د دې نه هم بچ کېدل دي. خو پبلک چې دی هغه هم تنګ شوی دی ولې چې اختر دا یو خوشحالي په کال کې راځي دا منزل دي. کم خلک چې زمونږ بهر ملګري دي د هغوی سره هم یوه لویه پریشاني ده. دلته چې کم د هغوی بچي دي د هغوی فیملي دي هغه د هغې په حواله باندې هم ډېر زیات پریشانه دي. نو مونږ تاسو ته کوشش وکړو چې دا یو براه راست رپورټ تاسو ته نشر کړو د سوات نیوز او تاسو د بریکوټ بازار ګورئ چې یو لوی رش دی خلک چې دی د مختلفو